15 نصیحت د جوماتونو جوړول. څوک چې په دنیا کې جومات جوړ کړي الله پاک به ورته هماغه شان په جنت کې جوړ کړي. په یو متفقون علیه حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې یو جومات جوړ کړي الله پاک به ورته هماغه شان په جنت کې جوړ کړي. 26 نصیحت مسواک وهل. د اودس پر مهال مسواک استعمالول سنت عمل دی او اجر لري ان شاء الله. د صحیح بخاری په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که زما پر امت بوج کېدای نه امر به مې پرې کړی و چې هر لمانځه لپاره مسواک استعمال کړي. بل حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که زما پر امت بوج کېدای نه ما به ورته امر کړی و چې هر اودس کې مسواک وکاروي. په یو بل حدیث کې بیا راځي چې بیبي عائشه رضی الله عنها له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت کړي چې فرمایلی دي مسواک د خولې پاکونکي او د رب راضي کوونکی دی.